اور تکالیف دنیا سے اہل حق نہیں ڈرتے. تکالیف مانگنا نہیں، یہ مطلوب نہیں ہے، لیکن جب آ جائے حق کے راستے میں تو محمود ہے. اولاً نہیں ثانیاً. مسائل ڈٹ کر بیان کرو، خوب مسئلے کو سمجھا کرو، تحقیق تک پہنچاؤ، کمزور باتیں نہ کیا کرو. اس کے لیے اللہ کے فضل سے پیرانی طریقت ہے، تبلیغی جماعت ہے، سب ہمارے دوست موجود ہیں، وہ چلائیں گے. آپ عالم ہیں، بنیادی کتابیں پڑھ رہے ہیں، اللہ کی کتاب میں آپ شریک ہیں، اور کوشش کریں گے ہمارا 90% خطاب صرف علماء سے ہوگا انشاءاللہ. 10% میں شہر والوں کا پورا کام کرا دیں گے، تو 10% بھی ان کے لیے بہت ہے. لیکن مولیانو تاسو ځان کې څه جذبه پیدا کړئ چې کوم مسله باندې پوه شئ بیا په هغې ټینګ ودرېږئ، ټینګ پې ودرېږئ. ته به داسې نه وایې چې بابي دې ما نه پرده وکړي، وایه زما ته ستر دی، داسې وایه عقل له تخته. هغه دې نه کوي که نه، هغې سره ته څه کولی شې، خاوند دې شته، وایه زما دله ستر دی، ما ته مخې ته مه راوړه، جنګ به جوړ شي. خلق وہی دا څنګه درس وي، دا عین د قرآن و سنت درس، دا داسې درس په 15مه صدۍ کې داسې څوک درس کولی نشي. خدای فضل سره اخوا دېخوا خبرې په خپل ځای دي، لیکن په نښه خبره کوه چې په حرام و حلالو خبر شئ.